هنرمند د نو خبرو او نوی فن سره زمخه ترازی زمنګ دا هنرمند کچریو طرف ته د فن په میدان کې نوی دا نوبل طرف ته الله تعالی د دې غړې لا اغه پخواله ورکړې دي چې دا اغي د پاره سندرغاړي تر ډېر مدیر اسی ریاس کوي خزاله جاوید اغه نوم دی چې په پښتني سیمه کې الله تعالی دوی لا نه صرف یو خيسته غاړه بلکې د دې حسن هم د دې فن د زیات نه زیاتې غزاله جاوید نہ صرف پدی میدان کی یو نوی نوم دے بلکہ آئندہ با کچری د فن دی دنیا سرا ہمدا سے بے کچمین لری نو یو رز با دی نوم پا پختو موسیقی کی دیر پا قدر باندی اغستی شی غزالہ جاوید
Oh,